إِنَّ إِبْرَاهِيمَ كَانَتْ أُمَّةً قَانِتًا لِلَّهِ حَنِيفًا وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ شَاكِرًا لِأَنْعُمِهِ اجْتَبَاهُ وَهَدَاهُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ سُورَةُ النَّحْلِ سوارلسم سپارہ او 120 نمبر آیاتی مبارکہ سورۃ النحل سوارلسم سپارہ او 120 نمبر آیاتی مبارکہ ان ابراہیم کان امتن قانتا للہ حنیفا ان ابراہیم بے شک وہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کان امتن کامل پیشو کامل امام و کامل مقتدو دا قوم قانتن للہ تابیداری کا ان کے دا اللہ حنیفن او کلک موحدو دا یو اللہ منن کے ولم یکو من المشرکین او نو دے دا مشرکین دے آیات مبارکہ کی رب العالمین دا ابراہیم علیہ الصلات والسلام ذکر بخصوصیت سر پدی وجہ کئی چی دا دی مشرکین دا مکی چی یہود او نسوارا چی دا دی طولو نیکو ابراہیم علیہ السلام دا دی طولو نیکو ابراہیم علیہ الصلات والسلام او ہر یوی فرقی بدا دعوک ولا چھ مونگ دا اغا اتباع کو او اغا زمون پیشوا دے نو اللہ تبارک و تعالی ورت زکر دا ابراہیم علیہ السلام و سلام ذکر چھ تاسو سنگوائے چھ زمون نکدے مونگے منو ان ابراہیم کان امتن قانتا للہ حنیفا ولم یکو من المشرکین ابراہیم علیہ السلام و سلام خود دیر صفات و خاون اکی چکم سپتو ندین آغا خو پتا سکی نشتا آغا دا یو خدای منون کیو دا اللہ تابیداری کون کیو مشرک نو او کامل پیشوو دا قوم مقتداو یو صفت قانتا للہ بل حنیفا بل ولم یکو من المشرکین بل شاکرا لانعمه دا اللہ دا نیامتونو شکر گزارو اجتباہو اللہ غورکڑیو دیر صفتونو دا ابراہیم علیہ السلام نو تا سسنگ وائی چی دا زمون نیکا دے نو تش اسید پا دی نم داوکا وائی چی زمون نیکا دے و منگے منون کیو نو تش سڑے پا آباو اجداد و خلاصے دے نشی نن سبام دیر خلق دا پلارانو دا نیکو نو ذکر کی زما پلار نیکو زما نیکا نیکو ٹک دا خوچی تم دا آغا اتباو کی نو علا بتالا پیدا درکی چی اتبا دی نی کڑی نو سنگ بدر لپیدا درکی نو خ خبر ادا چې د سړی پلار نیک نیک وی الوادم نیک را ورسی او د پلار نیک یو نسبت شته دی حدیث مبارک کې راضی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای انکم تدعون یوم القیامه باسماءکم واسماء ابائکم فحسنوا اسماءکم نبی علیہ السلام فرمای نمونه خیستک دی ها نمونه خیستک دی زکا دا قیامت پورس چیتا سورا بلل شئی نو دا ہر بند نم با اغسطشی و دا پلار نم با اغسطشی آواز بکی گی پلان کے دا پلان کی زوے تدعون یوم القیامة بی اسمائکم ستا سم نمون با واغسطلے شی او دا پلاران نمون با در لواغسطلے شی نو اللہ بمرو واری نو چی ستا نمم خیستی و دا پلار نم دیم خیستی دا نمونه دی چاله سنم یخی چاله بکاناو چاله کرکناو دا نمونه دی او سخو دیسی ناروا الفاظی دیر غلط مانی نبی علیہ السلام فرمائی فحسنو اسماءکم نمونه خولی گده چی قیامت کستا دا نم واغستشی او دا پلار نم دی واغستشی پا دی نم بترا بللشی پا میدان محشر کی او حیران پا دیو حیران پا دیو چی دیر خلق پلو بچول نمونہ کی دی دا پلمی اکٹرانو دا ٹیکٹاکرانو او دا پلمی اکٹرانو نمونہ ورلیخی
قیامت کې چې الله ستا د دې بچي نوم والي هغه د فلمي اکټر نوم وي یا یې د پلار نوم وي او دا به رابلل شي. دا داسې وړه خبره ده. فحسنوا اسماءکم، نبی علیه السلام فرمایي نومونه ښایسته کړئ، نومونه ښایسته کړئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم عادت بدو خان چې د چا نوم به غلط و نبی علیه السلام به زر صحیح کړو. د یوې زنانه نوم واغستې شوې عاصیه نومې دی. عاصیه، عاصیه معنی ده ګناهګاره. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورله زر بدل کوي جمیله، دې ته به عاصیه نه وایې، دې ته به جمیله وایې. نو عاصیه معنی ده ګناهګاره او جمیله معنی ده ښایسته. نو ولې عاصیه وایې، جمیله ولې نه وایې؟ نو نومونه ښایسته دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل احب الاسماء الى الله، په ټولو نومونو کې الله ته غوره نومونه کوم دي؟ عبدالله او عبدالرحمن. او په ټولو نومونو کې رښتینی نومونه کوم دي؟ حارس او حمام. حارس او حمام، حارس معنی ده کمائی کوونکې، کسب کوونکې، مزدوری کوونکې. او حمام معنی ده اراده کوونکې، سړی د کار اراده کوي. دا اصدق نمونه دي، ډېر رښتینی دي، د واقع سره مطابق دي. او په ټوله دنیا کې ناکاره نمونه حرب و مره، حرب او مره دي. د حرب معنی ده جنگ او د مره معنی ده تریخ. نو دا ډېر ناکاره. نو غوره نمونه الله ته عبدالله او عبدالرحمن، رښتینی نمونه حارس او حمام، او قبیح نمونه الله تا حرب او مره. اکثری بچی له نوم یخې د هغې معنی جنگ، جو بس بیا د جنگ نه خالی ورځ کور ته نه راوړي. او مره معنی ده تریخ. نو بچو له چې نومونه ږدی نو ښایسته نومونه ولګدی. فحسنوا اسماءکم، په دې نومونو به دا بچی رابلل شي او د پلارانو په نومونو به رابلل شي. نو په والدینو باندې د بچو یو حق دا جوړیږي چې دی به ورله صحیح نوم دي، ښایسته نوم به ورلږدي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هم چې د چا د نوم معنی به غلطه و نو هغه له به ډایرک نوم به ورله امام الانبیا بدلو. نو دا اس عذر نه دی ښه چې یا دا دې ځای کې لیکل شوی یا دی کې نه، چې د بچی د نوم معنی غلط وي صحیح نوم ولګدا. دی به په دې نوم رابلل شي په میدان محشر کې، او ستا نوم به ورسره اغوستل شي. نو چې کم از کم نوم یې ښایسته وي ښه، نومونه ښایسته نومونه ږدی، د صحابو نومونه ږدی ښه. زمونږ دې بنیر ته تبلیغي جماعت کې یو عالم راغلی و، که تاسو ته علم وي، مولانا عباس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، بیا وفات وشو. هغه وی مونږ یو ملک ته تشکیل شوی و تبلیغي جماعت کې، یوې مدرسې ته به وستلو تبلیغیانو د یوې مدرسې بنیاد یخي. چې هغې مدرسې ته لاړلو نو یو کس راغی وی چې د مدرسې خوا ته زمونږ یو چم دی، مونږ ټولو ایمان راوړی دی، خو نومونه غلط دي، هغه راله صحیح کول غواړي چې تاسو راله نومونه صحیح کړئ. وی اول امیر صاحب اجازت نه راکو، خو ما وی چې زبه که الله مې میدان محشر کې راوغواړي، وی چې ایمان یې راوړی او صرف نوم صحیح کولو، نوم بدلولو. ملګری را سره شو روان شو، چې روان شولو نو هغه محلې والا دومره بیا د اسلام او د علماو سره عقیدت جوړ شوی و، ټول په لینډسې ولاړو چې عالم را روان، تبلیغي جماعت ته هغې کې عالم دی. وی ټول راته په لین ولاړو، زمونږ استقبال یې کو. وی هغې کې یو ماشوم ما را دیخوا کوم، چې ماشومه ستا نوم به یې زبیر رضی الله تعالی عنه، د صحابي نوم دی. ما ماشوم ته وی چې ستا نوم به یې زبیر، هغې ماشوم وی چې دوبیر. ما چې نه بچیا زبیر، هغې ماشوم بیا وی چې دوبیر. ما ورته وی چې زبیر، چې کله هغې ماشوم د خولې نه زبیر نوم ووتو، هغې ماشوم او نارینه و زنانه و چغې کړې، د جړا یو آواز روچت شو، ټولو په چغو چغو جړل. ما ورته چې ولې جاړې، وی چې چرته د صحابي نوم او چرته مونږ، په مونږ نن د صحابو نوم ولګېد. ما ورله د صحابي نوم کېښود زبیر، زبیر رضی الله تعالی عنه، دا د صحابي نوم دی. نو بچو له ښایسته نومونه ږدی، دا د پلار په بچو باندې یو حق دی ښه.
نو ان ابراهیم بیشک او ابراهیم علیہ السلام کان امتن کامل پیشواو قانتن للہ تابیداری کون کے او دا اللہ حنیفن کلک موحدو دا یو خدای منون کے ولم یکو من المشرکین او نو دے دا مشرکینو دا جماعت شاکرن لانعمه دی شکر کون کے او دا نیامتونو دا اللہ تاسو غنا شکری کوئے تاسو مشرکان یوے ابراہیم علیہ السلام ام نیکو نو پا دی نشے خلاصے دے خواہ زما نیکا عالمو زما دا نیکا پلار عالمو نا پا دی نسبت نشے خلاصے دے اجتباہو اللہ غور کڑے او دلرا وحداہو او اللہ دتا ہدایت کڑے او الہ صراط مستقیم لاری نیغ تا خو پا نیغ لار روان اخو پیغمبرو دا طول امت پیشوو مونگ طول پا ملت ابراہیمی باندی روان دا ابراہیم علیہ السلام پا دین روان و آتیناہو فی الدنیا ورکڑے مونگ اغتا فی الدنیا پا دنیا کی حسنتن خیست جون مراتن لوی مرتبہ لو لڈیر لوی شان ورکڑے و اذ جعلن البیت مثابتا للناس و امنا واتخذو من مقام ابراہیم مصلا ننچے خلق توافو کی نو دا مقام ابراہیم خواتت برکات منزل تا دا ابراہیم علیہ السلام اغزے ورکڑے و مندت پا دنیا کے حسن مراد تین لوی مرتبہ دا او ذکر خیر چی دے وفات شو دا آخرت پوری بچی سمر دنیا جوندائی دا نو دا دا با ذکر دا خیر کی گیو بل حسنن مراد دارے چی اللہ پاک دا دا پا نسل کی انبیاء را لی گلیو او بل دا دنیا ہر قوم دے پیشوا من لے دے و پخر پی کئی نو آتیناہو فی الدنیا حسنہ خیست و انہو فی الاخرت لمن الصالحین او بے شک وی با دے پا اخرت کے خامخا دنے کان التبیم لوی مرتبی سم اوحینا الیکا بیا منگ وحی اکلل تاتا ایسا ما خوگا حبیبا انتبی ملت ابراہیم چتم تابیداری کوا ملت ابراہیم دا ملت دا ابراہیم علیہ السلام ناغا دا ملت تابیداری کوا او دا نور ملتنونا دا براعت اعلانو کا دا نور معبودانونا دا براعت اعلانو کا علماء وائی دلتا دا ملت دا ابراہیم علیہ السلام معنی دادا چی سنگ ابراہیم علیہ السلام با پا نرمی و پا دلائل و خلق را بلل نو تم دک کرنگی پا دلائل و پا نرمی خلق را بلل حنیفہ کلک مواحدو دا یو خدای منون کیو وما کان من المشرکین او نو دا مشرکان فرمائی ان ابراہیم بے شک و ابراہیم علیہ السلام بے شک ابراہیم علیہ السلام کان امتن و کامل پیشوا قانتا للہ دسی کامل پیشوا چی ہر امتو ہر ڈلی من لے دے پخر پی کی ہوئی زمون مشر زمون نک ابراہیم علیہ السلام کان امتن و کامل پیشوا قانتا للہ تابیداری کون کیو دا اللہ حنیفن دا یو خدای منون کیو وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ او نو دا مشرکانونا شاکرًا لِأَنْعُمِ شکر کونکے دنیامتونو دا اللہ اجتباہو اللہ ورکڑے دلرا وحداہو او ہدایت کڑے دتا الہ صراط مستقیم اغلار برابرتا وآتیناہو فی الدنیا ورکڑے منگدتا پا دنیا کی حسنتن دون خیستا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَتِ بِشَكَ يِبَدِي پا آخرت کی لَمِنَ الصَّالِحِينَ خَامَخَا دَنِيكَانُنَا سُمَّ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ بِيَا مُنْ وَحِي أُكْرَ لَتَاتَ آنِ تَبِعِ مِلَّتَ إِبْرَاهِيمَ چِتَابِ دَارِكَ وَدَ مِلَّتَ دَ إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامِ حَنِیفَا چِدَ يَوْ أَلَّا مَنُنْكِو وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ أَوْ نَوْ دَيْدَ مُشْرِكَانُنَا